عمر د وزه وای د پاکستانی پوز مشر له حامد کرزی د ډیورن کرخه د سولې په بدل کې وغوښته. په اسلام آباد کې پخوانی افغان سفیر وایي چې د پاکستانی پوز د هغه مهال لوی دریسیز په افغانستان کې د سولې د ملاتړ لپاره دوه شرطونه ایښي وو. د وزه وای اشفاقیانی د 2012 کال په لندن کې کرزی ته وویل سوله د ډیورن کرخې په منلو او هند سره د افغانستان د اړیکو په کنټرول پورې اړه لري. عمر داوودزی دغه څرګندونې د چهارشنبې په ورځ د ګام نیوز د ایکس ټولنیزې شبکې په یو بحث کې وکړې. هغه زیاته کړې چې پخواني ولسمشر حامد کرزی او د پاکستان د پوځ پخواني مشر جنرال اشفاقیانی په 2012 کال کې په لندن کې سره وکتل او په دې غونډه کې له پوځیانو پرته د پاکستاني ملکي حکومت کوم کس ګډون نه و کړی. داوودزی په وینا چې په 2012 کال کې په اسلام آباد کې د افغان حکومت سفیر و اشفاقیانی ښاغلي کرزی ته په ښکاره وویل چې که غواړئ په افغانستان کې سوله او پخلاینه له طالبانو سره وشي د ډیورن کرخه په رسمیت وپیژنئ او هوکړه وکړئ چې د افغانستان اړیکې له ډیلي سره باید د اسلام آباد له لارې تنظیم شي. دغه پخوانی افغان ډیپلومات وایي چې کرزی له دغو دواړو شرطونو څخه انکار وکړ او رد یې کړل. د ډیورن کرخه د افغانستان او پاکستان د حکومتونو ترمنځ یوه له مهمو مسلو څخه ده. په دې وروستیو کې د اسلامي امارت دوو چارواکو هم ویلي چې دوی ډیورن کرخه په رسمیت نه پیژني. دغه کرخه د افغانستان او پاکستان ترمنځ نږدې 2640 کیلومتره اوږده کرخه ده چې لا تر اوسه پورې په افغانستان کې د رامنځته شوو حکومتونو او د کرخې دواړو غاړو ته میشتو قومونو د یوې فرضي کرښې په توګه منلې، نه د یوې پولې په توګه. د ډیورن کرخې تړون د 1893 زیږدیز کال څخه راوروسته د برطانوي هم د حکومت او د افغان ولسمشر امیر عبدالرحمن خان له لورې په خپلو سیمو کې د محدودیتونو د اغیز د لرې کولو په موخه رامنځته شو، چې بیا وروسته په همغه وخت کې دا کرخه د هنري مورتیمور ډیورن د برطانوي هم د بهرنیو چارو وزارت د مرستیال په نوم ونومول شوه.